बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मुलाकात प्रोग्राम की योजल ब्या मुखो नजर तहर कले वाई नन पर स्टूडियो के मुन सरद PK-17 मुंतब MPA पर शकुर खान मौजूद दे पर शकुर खान तो तहर कले वाई दा मुलाकात प्रोग्राम बाकदा गस कर पर शकुर खान दा तू तास द्वदला द PK-17 MPA पातशे वे जी नो लगा दा तपुस को चेर पदे दोठे दोर के दोठे दे और ताव तेर कलो आवाम ता जी कम मसाइल दी सेहत तालीम द बो वासिलात या पदे अक ना दोर आवामी मसाइल ची ताव सखल कर दी दे दे कि ताव सुदा से मैन प्रोजेक्ट इस दी चेर आगे ता आवाम ता आगे मनसुबून आवाम ता घट रिलीप बिलो शेवे दी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तो बटोल के अवल उस्ताद सु शुक्रिया अदा कम ची दे प्रोग्राम तमीन रोबस्त दे पर वसात तो ने खपल मंशूर खपल कारकर्दगी और उस हम आग लेवल तो ना रसे दे चेयर में हुआ है चेदा बंद दे सुबह नोरो घटो खारियो सरदा मुकाबलों की गनी अफसोस खबर दा चे जब चार सदे हक लगा जब बंद दे सुबह बल्कि मुल्क पर हक लगा बंद दे जाके लीडरशिप मौजूद थे दा आफ्ताब खान पर शक्ल के दा वली बाग पर शक्ल के चे कम دلتا سرداری خان او وید دغه جماعت اسلامی صدر پاتیشو دا ټول لیدرشپ د 400 لا نور گورنران پکې پاتیشو دي جرنیلان پکې پاتیشو دي کو زمين ضلع چې واغه اوسم پسمنده علاقہ زبده باندې چې کله 2002 کې 2008 کې الیکشن شو او من حکومت ترالو هغه وخت کې زه ایم پی کوم او خوش قسمتی سره زه حکومت په پټه کوم نو موږ هغه وخت کې مشران سردا دغه کچې زمين د چاسرې پر یو د یونیورسيټي ډېر غټ ضرورت دی او بل زمين د هسپتال چې هغه ډېر زیات بالکل زور حالات کې یو چې د ډېر په لاسو کول غواړي خو زه په پدغه باندې دغه کوم شکر وباسم چې یونیورسيټي دغه چې هغه الحمدلله موږ د چاسرې لپاره منظورم کړل ته جوړم شو او زه په کې بیا یو اضافي خبره دا وکم چې هغه وخت کې حکومت کې حکومت په 400 ډیره په یونیورسيټي منزور کړو بیا موږ دلته شپږ ایم پی ګانو او هغه کې موږ زما په خیر سلور په کې موږ د حکومت نو موږ سره حکومت دا یو فیور وکړو چې را موږ دا نو یو چې دا یونیورسيټي کوم ځای کې جوړ شي خو تاسو ایم پی ای صاحبان د خپل کیس پلیټ کی چې را کوم ځای ټول کې مناسب دی یونیورسيټي جوړولو لپاره کومه حلقه نو هغه الحمدلله یعنی بیرسٹر صاحب چې هغه منسٹر مو دغه مو وی خپل د علاقې لپاره کوشش وکړ شکیل خان مو کو دغه شند امام کو تیمور خان مو او الحمدلله هغه کیس ته ما وګټو او یونیورسيټي د ته پلوس تر ټیک زه به لږ وانت غیر یو وضاحت کوم ډیر خلک دا وی چې یار پلوس داس زید شي هغه خو ډیر داسې پس مانده زید او ډیر شاته زید او د یونیورسيټي نو په کار د آبادی نشته نو زه په دې حق لوانې من چې کله دغه سره میټینګ او هغه وخت سره هایر ایجوکیشن سره نو هایر ایجوکیشن ولا ته موږ یو کیس د کړو نو ته چې تاسو وګورئ چې کله پېښور یونیورسيټي جوړېده نو په پېښور یونیورسيټي اسلامي کالج چې کوم ځای کې جوړ شو دغه ته د ماخام لپس گاډي نه بالکل دا خبر کړه ته ټک لګې دلو او د ایچ ای ایم د هایر ایجوکیشن ایچ ای سی چې دا وی پالیسی دا را چې یاره تاسو به یونیورسيټي دغه په دونه لری جوړوي چې هغه ځکه د سټوډنټانو نور څه اکټیویټی نه چې بس وی صرف ایجوکیشن لا خپل کنسنټریشن بالکل لکه اوس ګورې مون کې د کالج سونه خارونه باري او جی دا دغه ګورې چې تاسو غلامی ساګ انسټیټیوټ ګورې دا خو څه غزا بعد جوړې شو جناب فضل چې دا منظور نه هر وخت کې وی ته دا نه وی شو چې د مردان کې وکړي فضل یک بچا د خلی الفاظ دو چې مردان کې بے ادبی معاف کرو چې دلته نو پرې مو پرې ډېر زیاتې د مجمعان به دوی ټول وخت به بار ګرځي پرې دا به دې کې چیرې بار وته وسو زې نه نور څه اکټیویټی نشته بل دا سلطان مون پرې یونیورسيټي یونیورسيټي کیمپس کې دن نه نو بیسیکلی د یونیورسيټي هغه دا تھیم دا چې دا بدلې زیاتې کې جوړه بالکل او زما دا ایمان دی چې ان شاء الله تعالی دا یونیورسيټي د غلط لاړه دی یونیورسيټي ته
یونیورسٹی ته بدل تر ترقی زی او دغه علاقې چې د پدې یونیورسٹی ډیولپ کیږي په برابر راځي چې ان شاء الله تعالی دغه خو زمين دغه بیا سپورتس کمپلیکس اوم تیشي حکومت کې منظور شو اوغه کیوم اوم د قشرته حکومت پالیسی کې خو دا چیرې تاسو خپل کیس پلیټ کې چې چا کیس انت زیات مضبوطو ښکاری الحمدلله هغه کیس اوم ماته وګټ خپل علاقې لپاره او نن چې دی حکومت کې بیا د افتتاح شو او نن چې د سپورتس کمپلیکس یې د روپ کې لاړې ته جوړ دی بیا بزه جی خبره وکمه د موجوده دغه کې چې کوم تاسو هم سوالونه کوئ کې به نور مخکې خبرې راځي خو زه په هغې کې د موجوده حکومت دی دغه کې زه چې د دوه درې شیزونه ډېر زیات متاثر یم هغه د حکومت یو چې دی د ایجوکیشن لپاره چې کوم پالیسي ده بل چې دی کوم د هیلت لپاره کوم پالیسي ده او بل چې دی د کوم ریکروټمنټ پالیسي ده یا په انټی سیستم رہا سیستم نو هغې د وجې زه ډېر زیات متاثر یم او زه آنسټلی دا وایم چې لکه ډېر استادان داسې وو موږ پخپله پېژندل او که صفا خبره کوو تاسو به هم پېژندل چېرې هغوی سکولونو ته صرف تنخواګان لګېدل بالکل بالکل دې حکومت هغه شي ختم کړو کلاس فورم چې دی هغه به خپل ډیوټي کوي مخکې به خلکو سکولونه ورکړو او خپل هغه به زمین په دې اسپیتال کې زما په خیال هغه وخت کې د دې پوره سټرنت د ډاکټرانو چې 61 62 او په 61 62 کې اولنی سر کې 27 ډاکټران شاکو مطلب نیم په نیمه ډاکټران چې کم او هغې لپس چې دی نو بیا یو ټایم داسې وو چې 34 ډاکټران دی هسپتال کې کم تاسو وګورئ چې نیم په نیمه کم وو نو هغې ډاکټرانو باندې به دوی چې کوم نه نیم ډاکټران هغوی باندې دا هسپتال چلېده هغوی ایمرجنسي ډیوټي هم کوله هغوی د نایټ هم کوله هغوی هغه ریګولر ډیوټي هم کوله نو زما او ستاسو اونتی شکایت و چیر اسپتال کی کار نہیں کی یو اسپتال کی ڈاکٹر نہیں یو اسپتال کی سوکلر شی سامان پر کی نہیں خود دی حکومت کی دی وقت سر زما پر خیال 100+ ڈاکٹران آگئی 120+ ڈاکٹران آگئی ما تا ایگزیکٹ فگر پتہ نہیں تاسو تر می بھی پتی ٹھیک زما پر خیال راگلی بلک دا یو دیر غٹ اچیومنٹ تے دی حکومت او زوین دی علاقے دے پر دا ذکر چی څنګه دا نور کارونه لارې کوڅې دا خو به یو دغه سره یو مالی سره یو کلي سره د هغې خلکو تاریخي خو هسپتال داسې ځای دی سکول داسې ځای دی چې هغې سره د ټول جنرل ماس چې دی هغې ټول ورسره تعلق دی زه ناجوړه کېدی شم تاسو ناجوړه کېدی شئ زما سکول ته ماشومان ځي ستاسو سکول ته ماشومان ځي نورو خلکو به ځي نو دغه ځایونه داسې دي چې کم یعنی هغه زه به دا وایم اجتماعي کارونه دي نو هغه دی کې الحمدلله شکور خدای تو تیر کال وزیر اعلی پر خټک سے افتاس اجری تراغل ولته جلسه ته خطاب کړو بیا تاسو مطالبه وی 1122 نور سو تاسو ترقیاتی بل صبح وته خوي تاغه پاواله بیا تاسو مونږ تلک بری پیګرا چې هغه بیا سو شو جی 1122 خو مونږ لیدو راډو جی سکار شروع شو جی تاسو ښه سوال لیجی تی شوی کال چې کلا وی رال نو ته د وسلور مطالبه مخامخ خوي ای کی ټولو کې غټه مطالبه چې واغه زمين چې وانو د 1122 لپاره او الحمدلله څنګه چې تاسو یې غا دفتر یې دلته راغی او څه کسانې ولې د بار حلقو له بار ضلعو له راوستي چې هغوی به پکې کار کوي بیا موږ ډی جی سره دغه چې هردا خو تاسو د بار ضلعو له خلک راوستو ډی جی موږ ته چې چارسدې خپله برتي نه شوې او جی بالکل هغه اشتهار شوې دي هغوی موږ وی شارټ لسټینګ کوو چې کله موږ د چارسدې خپله برتي کړو دا خلک به خپل ضلعو ته واپس لاړ شي خو هغې شارټ لسټینګ نه هغه پروسس لږ اوږد دی خو هغې کې یعنی صدقه نه یې پکار ځکه چې دفتر دلته راغی شک شوبات نه یې پکار دفتر دلته راغی کارکردګي هغوی خپله شروع کړې ده دویم جی زموږ ته غټه مطالبه د دغه وه چې یاره زموږ دلته روډونو موډونو ډېره مسله نو الحمدلله هغې کې دې وخت سره تقریبا چې دی نو ما سره 25 کیلومیټر روډ دی په خپل علاقې کې ٹھیک ها تقریبا هغې کې چې دی نو زه به دا ووایم چې یو که اوس ما سره هغه اګزیکټ دغه نشته ما دغه نه یې کړی چې کم څومره کیلومیټره
زما په خیال 20 کیلومتر باندې دی وخت سره کار شروع دی او زما په خیال 10-15 کیلومتر چې دا غي اپروول تر غي لا اپروول نه راغله ته زکه هغه نشم ویل چې راغه ما سره دا غي کار په غي باندې به کوم سره غي کمیټمنټ کړی چې 10-15 کیلومتر شي دا دی و ان شاء الله تعالی اپروول راشي بل یو زدا ویمه زما په خیال د دې دغه کې زما چې کوم ډېر غټ اچیومنټ دی هغه چې دی د نیر دا روډ چې دی دا ډیولایزیشن دی دغه هوپفلی هغې باندې اوس هغه روړه موړه دغه ته اسپاٹ ته تیار کړی دی نو موږ بل زم ایکسچینج سره خبرو کوي نو هغوی وي چې هوپفلی موږ یې د غنی خان روډ مردان روډ پورې انشاءالله غنی خان روډ ته چې دا غنی خان روډ چې مردان روډ پورې به ان شاء الله تعالی دا موږ میاشتې مکې دی باندې اسفالټ وګدا کړو د دې روډ یو ډېر سیګنیفیکینټ دی هغه دا دی جی چې دا روډ که تاسو په دې باندې نن سبا لاړ شئ خاص طور باندې خالی جمعه خالی اتوار چې کله دا ویکینډ یا دا بالکل حتی رش بین حتی تکلیف خلکو ته او بدقسمتۍ سره په دې روډ چې څونه اکسیډنټونه شو دونه په چارسدې کې بل یو روډ باندې بالکل جی بالکل ډېر په دا ډېر ضرور دی باندې چونکې د سوات او د هغې طرف ټرافیک هم ډېر زیات دی نو هغه ان شاء الله تعالی هغه د حکومت کې 7 کیلومتره روډ هغه دا اپ ټو جی دا ترچا دا تر دا سور پوله پورې وته یا پورې دی ډول جی نه جی دا د انټرچینج پورې دی انټرچینج در روان شي جی انټرچینج در روان شي جی خدا به د چکم د ته پټ منزور روډ بای پاس دی ټیک دا دغه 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 پورې دغه دغه د منزوري 1 کیلومتر روډ دی جی او بل یو غټ دغه د دې کتا سو چار سره کالج ته لاړ ال تا لایبرری الموست جوړ شو هغه دغه پس په پی سی 4 چکم نه هغه وی لګي جواب په خیال سی ان ډبلیو لا هند اوور کړي نه او زما چې څونه امید دی ان شاء الله تعالی دغه بجلی دا ټکه پکه کار پکې پاتې او دروازو کار پکې پاتې دی دا یو 1500 کروڑ روپو پروجیکټ دی چې کم زمین پر لرګي کې وشو او لایبرری دا داسې نه ده چې دا کالج لایبرری ده دی که تاسو وکتل د دې گیټ چې د پړانګ طرف ته دی دا زما پبلک دا یو ډېر چونکې جوړ د کالج په پریمیسز کې شو نو خلک ډېر دا وایي جوړدار کالج د پاره دغه جوړېږي خو دا بیسیکلی پبلک دغه دی او ان شاء الله تعالی زه وایم د دې لکه زمونږ خلکو ته هم دا خواس کوم چې هر د دې لایبرری استفاده حاصل کړي او دا ځکه چې کتاب چې دی هغه زده کړه چې هغه کتاب دی او کتاب دی دی کې په ان شاء الله کتاب د بغیر ترقی نه کیږي شکور خدار دو جی زمنګ د چارتې په معیشت کې کوم ګور د چارتې شوکر بل لو چارتې په پر بل یو بډیا دي کردار او ټول معیشت په دی وچتو دا د سو سالو کلونو داسې دا بند دی دا دو جی په حقیقت کې دې دوباره چالو کېدو سره چا جوړیږي یا به تور ایم پی دی په تاسو سالې ځلې کړی دی کنه جی زب جی دا یو بدقسمتۍ دی په دې علاقې باندې زه به دا چیرې زمین دلته دا دوه ډېر غټ انډسټری کولو شوی وي او څه وخت کې ښه کامیابۍ سره هم روان وي خو هغه چې دی نو بیا تاسو مخامخ دی لغې چې څه حالات دي تیر شوي دغه کې موږ یو ځل څه ټرای کړی وه دغه خو چونکې حکومت هم دونه دغه نو انټرسټډ پکې نو او بل دا چې کوم مالکان وو هغوی په خپل هم هغه وایي بد څه بوره بدنام دا فیکٹری چې بس وجه بند شوې غم تاسو ته پته راځي زمين خپل غلطي له وجه بند شوې زمين خپل خلکو غلطي کړی دغه کړی او دی وخت سره خو شوګرمن خو زم دغه کیس خو بس هغه اوس لاست کیس دی دغه چې هغه لا ټول ماشينري مخ کلی شوې او تل نه دی نو هغه زما خیال نه چې هغه ریوایو شي او پیپر مل کې دا دی چې پیپر مل خو نه چلیږي خو هغه کې سٹیل مل یو یونٹ پکې لګیدلې هغه کار شروع کړی دی او ما تاسو ته چې زمونږ بدقسمتۍ دا دی چې زمونږ له خلک دونه یریدلې دي چې اوس هغه سٹیل مل کې چې کوم مزدور دی زیات تر وی د بار لره واستې د دې ځای له خلکو او جی بالکل نو دا یو نو دا خو یو حقیقت دی چې دواړه ملي زمونږ د خپل مزدورانو دا کړه دې دې ته رسول او یونینونو را رسول خو جی شکر خان کو ګورو دغه سټیل مل دغه کم یونټ چې کم دی جی نو دا خو په لیک محدود ځای کې دی او سوجیره بځای کې دی
او دا هو په سونو جیره بځای دی نو مطلب دا اوس دی دغه طرف ته هاوسینګ سوسایټي طرف ته روان دی نو دې باندې دا تو کی څو به موږ ته دا اندازه چې هغه کې تاسو هم څه فرق کوي تاسو پکې سیم ته زمين کیس پکې اوس هم سپریم کورټ کې پروت دی او موږ زبداوې م میاشتې مخ کې چې کوم نه زه دغه تلو ما سره اشم خانم من تلو چې کوم انډستری سیکټر دی تلو چې تاسو موږ ته دی ځکه چې دې کې انډستری ډپارټمنټ په خپل یو فریق دی نو موږ هغوی ته وایو چې یاره تاسو کم از کم دې موږ در سره جواب راکړي چې یاره دې سب پروګرام دی چې یاره تاسو هلته فریق هم یو دلته پکې کار هم شروع دی او چې کوم لینډ اونرز دي هغوی په خپل په دې شي باندې خفه دي خو بدقسمتي دی زه نه پوهېږم چې دا ولې کار حکومت د وجې نه ایلي ده خلق پولیټیکلی دونه سترانګ دي یا وی سر لیگلی دا سے دغه دی چیرې وی دا کار کول شي نو دغه یو بد قسمت دی چې هغه باندې دغه او زمين تاریخ چې دی په دغه کې زمين لاس تاریخ چې لګیدو زما په خیر دوه دو نیم کاله مخکې لګیدو دوه دو نیم کاله کې زمين تاریخ هم هغه کې روان وو ٹھیک سپریم کورٹ کی جی سپریم کورٹ کی زمین پیپر مل کا لگ کے زمین تاریخ لانے رہتے دو دو نیم کا لوش دو دا خو جی مطلب دے جکا لینول اردی یا کم فریق تی مثلا ایون تاسو تاسو کو دچ پیدا دا غین دا بد قسی وی نو زم دا قوم کو پیسے خپل وکیل لور کړي دا غم وکیل وته نیولې من سره چې کم نور مرګری ټولو کنټریبیوشن کړي هغه باوجود زمین تل تک کیس نه روزي اوس موږ په دا غی نور نه پیو چې د دې بسې علاج شکور خان کدام راته وی دے صوبائی حکومت یو نوی نظام بلدی اتھیرا وست سب دڑوان دے او دا دعوی مکرا چی یارا دا کم نظام را لو دو دی سر با دا بلدی اتی دو مندگا چی دا با دوام خدمت کی او چی کم امپیگان دی دی با قانون سازی کی دی نظام افادیت تا او نقصانو تا تاس پا کم نظر گو رہ جی چی دی نقصانا دیر دی که افادیت دیر دی ٹرو سینس کے دی امپلیمنٹیشن اشی نا دی فائدہ دیر زیادہ دی که اشک نشتا زه بر ته جی لږ ګوټې کوم تاسو سره ټایم یې تاسو ته یو شیز ایکسپلین کوم زه چونکی دا درې کاله زه اپوزیشن کې پاتې شوم څلور کاله نو موږ ته دونه فنډ نو لکه چې سونه دا و بیا موږ سره چې کوم دا دوه کاله دی کې تقریبا دوه دوه نیم کاله موږ ته بالکل فنډ نه راغلی ایم بی سی ته ایم پی اے چې کله لري لوکل ګورنمنت دغه جوړ شو زما ته چې کله زه په حکومت کې وم یا چې کله ما ته فنډ ملاوېده نو ما ته به د خپل حلقې لپاره دو له درې کروڑ روپو پورې فنډ ملاوېده او دو له درې کروڑ روپۍ چې ما سره لس یونین کونسل یا ما په هغې تقسیمول نو تقریبا تیس لاکھ روپۍ دې وخت سره یو یونین کونسل ته په لوکل ګورنمنټ په دغه کې دو دو کروڑ روپے راضی آلموسٹ دو کروڑ روپے راضی تقریباً ار یو یونین کونسل کے درے ویلیج کونسل دی اور ار یو ویلیج کونسل تو تیس تیس لاکھ روپے جی اور ار یو دغ کے دو یو ڈسٹرکٹ ممبر دے یو تحصیل ممبر دے دوانو تو پچاس تا ساٹھ لاکھ روپے پورے پیسے ملا گئے نو دو دو کروڑ روپے یو یونین کونسل تا دا یو ڈیر غٹ دغا دے خو زمار لگون تے کے دیوان دے دغم دے چکل من کار کو بد قسمتی دی پر ہم دا سے دغو شو خو زب ہم چھ دوی تا دا دیوان دی یو شرط کی خو دلی شی دیوان دی یو دغه کدغن کی خو دلی شی چې دا سٹریٹ پیمنٹ کی چې دا په خخت کی کیږي یا په دغه چې وتوی یا ټف ټایل پاری کیږي چې کدغه جون زیات تیر غی لایف زیات ها بالکل جی دا پیسې چې دا به لک پزیو لګي هغه هغه دغه بډیر زیاتی او دی وخت سره ټول هغه سیمټو کې دغه کیږي دا درې میاشتې جون دی ویجی درې میاشتې یا څلور میاشتې هغه ډیر ښه کار مو شي نو زما په خیر کار دوه لږ زیات تغې د غنی نو زما دا خاص دی ما بلکې دغه ته هم ویلي چې سی ایم صاحب ته هم ما دا ریکوست کړو چې په دې باندې تاسو لږ څه قانون سازي وکړئ او د دغه باندې چې را یا د بریک ورک کیږي یا چې دین نو ټفټایل ولا ټیګ ټفټایل ډیر ټا یعنی قیمتي دا غدي خو زه دا وایم چې ټفټایل یو ځل لګي هغه تقریبا چې دا ری جون چې نو 40 ل 50 سال دا ری جون ٹھیک صحیح طریقې سره چې کوم سم ټفټایل دی هغه صحیح طریقې سره لګي 40 ل 50 سال پورې دا ری جون دی دا داسې چې 40 50 سال خو هغه بالکل لګن کې هغه لپس چرتا هغه تاسو کو یورپ مورپ تلاړل ته ټول ټفټایل لګیدل ها جی ها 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 جی زکه دا وی هغه دا وی کارونو کوالټی مزه که زیات خره اگر نو نو دا کی چې 40 50 کال نو پر یو ځای له فارغ یا غده نو دا یو دا غنی پکې او بل دا خاص پکون ټولو ممبران صاحبان ته لوکل ګورنمنت چې کوم دی
چره دا پکې مکه وی چره دا نېشنل دی او دا پیپل دی او دا پی ٹی آی دی او دا غری ټول ته پکای چې یو شانتي فند ملاوی کی ځکه ار یو سړی نمائنده چې هغه چرغری هغه باندې خلکو اعتماد کړی دی هغه له خلکو یو عزت ورکړي پکار دی هغه سره هغه غوشي او هغه پیسې چې هغه په خپل علاقې لګي نظریاتی اختلاف ہوئی دو ڈکا ودی بنیادی وجہ ساتھ نظریاتی اختلاف پی کسو این پی سر وجی زمین اختلاف دا او کتا سو اغا دور کتا دا خدا سے یعنی اغا پٹ خب پٹ خبرا نو ٹھیک ہے این پی دور کے چکم دے پختنو سر او دے پختانو بس یو سائٹ اگے زمین دے صوبے سر چکم ظلم شوی دے کنا جی اغا یو یو حکومت کم دلتا نیشن حالانکہ منگ خلق وائی شہر منگ دا پختنو خیر خواہی دے صوبے خیر خواہی خدا ماں پا خیال تقی خلق کچھ دے دے صوبے لڑے لوے تباہی ورکڑا کتا سو ماں سر چرتا پتا گی یو پروگرام چرتا بل کے دے سب تر سو پورا دا گو ایم چرتا سنگ تباہی شہر دے پختنو دا دے صوبے آئی اوڑے لوے خبری دیا گا نو پاگی وانے زمین کے اختلاف ہو بیا دلتا پولیٹیکل امداد سے ماں تا سیچویشن جوڑے دا ہوئی دے طرف چہرہ زما خپل پارٹی آغ وقت کی زما چکم پارٹی وا اغوی زنا غوستم این پی این پی زنا غوستم اغوی زما مقابلے کے بل مرگری چھ دے اغا وی انکریج کو گروم کو نو اغا بیسیت آغ وقت کی بیسیت یو ایم پی اے چھ دے تا سو اغا دا ما غزنگ چھ تا ستو چھ ایم پی اے لو اندے خلق اعتماد کنی نو اغا پرے دے چھ اغا خپل کارو کی ٹھیک ٹھیک شو چھ ٹائم راشی تا سو اغا لا غور کے چھ یا تنا بل سڑی یو یو وخت زم پی ایم یا زم ممبر ایم یا ار سړی شي پرې دا غا چې هغه اوس هغه خپل کار ته پرې نو هغه دا چې موږ هغه د باندې ټورچر کی کول کوشش وکول او بل چې کوم هغه دا وی هغه کوم کاروي روانو هغه باندې او زما وی سره ډېر اختلاف هغه کې یو اختلاف وټ دغه چې جوړ شو په سیلاب کې جوړ شو تاسو ته ٹھیک بالکل ها بالکل هغه د وجه زما وی سره ډېر اختلاف راغلو هغه اگر اس یو ډیر د سټوري دا کو بیا مې ماته ٹھیک بل سي شرکه وکیل جیوی سر بیا سره دا غدا سره لګي جیوی سر چیز اوسم دا ویم چې زما جیوی سر چې کوم مشران دي زما غوي سر اوسم سه اختلاف نشته ز پرونه ما وی ټول سره ملو شی ما په اسمبلی کې یا چې کله مولانا صاحب سره خیر دلته اسمبلی کې نه چې کله اسلام آباد تل شو درانی صاحب سره زغی سره ملاوي ګو سم سره ملاوي زما دلته لوکلی داسې دغه ماته جوړ شو چې هغه د وجه ز اغوی برداشت نکړې شم دا به وې ما او زه د اغوی د پارټۍ لوخ کې ما پارټی نه پرېخې تاسو کو دا وګورې اغوی ما د غرا کړې چې ته یو نوټ مور ریکوایرډ کړې نو نو مور ریکوایرډ نو هغه اغوی د وجه ما ته دغه ملو شوې نو ما ته خو دغه نو بل زه به تاسو ته دا وې ما چې هغه یو سو وجوهات او زه کما وزیر اعلی راوستي یو په ګډه وزیر اعلی ته راوستي بل ما سره ما بد قسمتې نه ما ته چې کما غا وی شو کاز را کړو ما غو ته شلولې هغه ما زکه شلولې چې هغه کوم سوالونو خو هم زه وسو ما چې ما غلطي کړې چې ما شلولې چې هغه ما ځان سره سیف کړو چې ما تاسو ته خولو چې دوی مال په سر خبرې شو کاز را کړې چې تا وزیر اعلی راوستي تا د پی ٹی آی تعریف کړې دي دا هغه کې سوالونو تا مولانا صاحب ګورشا مولانا صاحب چې تا هغه په سر خبرې کړې نو مای کدا مولانا ګور شاسې ما ته وینو زه به منم بل سره به ما ته صدقه کی بیا مولانا سب ته ما وغه ما ته شهر دا څه څه دا غلشت نه زماشت نه د من مرګرو دا صدقه شت نو دې خو هم زه اوس دا ریګریټ کوم چې ما کاغذ ولې شولې په کار چې هغه ما ځان سره سیف کړو او نو بس هغه کې ما خو تاسو زه ما اوس مشران سره سیف کړم نشته لوکري وی زنه شم دا کول نو ما به خامخه شکور خار کدی که منگو گور که جی نو که لگه تاسو دا این پی ایم پی ایم که تو دا جی وی ای پی کم از کم لگه دا دنیا پده باده متفق تا یا قانه دا یا دا وی شیره پا تاسو دا دا کرفشن ایر دا بشتو دا پا تاسو اخلاقی دا سی صداشت جی خو لگه دا یو الزام لگی چیره شکور خار چی کم دی نو دی دا پاتے ترزیبون ایک دور کئی بائی پاس کئی دی والی سرتا دا بس تاسو گاڑی پټ کوي دا دوی دا الزام دی دوه پاتو چې تاسو یره جی دا ډیر خو سوال دی تاسو کو جی
مال بلب ٹائم را کرے چہ تا استاد اشیز لے ایکسپلین کم جی ز چکل این پی کم مت اولنی فنڈ چ ملو شو ما غ ٹول فنڈ ما سے لس یوزن کونسلو پگی لس کی ما دا اتو یوزن کونسل لا چ کم صدرانو غ تپے صدرانو ما وی تا حوالہ کر میرا پلان چو کہ زما خپل یونین کونسل لے نو اغاز پخپل اغاز ما ڈیل کو اور دقا شانتی نیسات اچھے آغا پک سر دیر نیز دیر زمین و سر دیر نیز دیر و تعلق تیر نیسات خلق و سر دیر نو آغا ما پخ پر اڈیل کو آغی کی من صدرہ تک شو ما آغا کہ وزد دو انجا ما صدر انتے صفا خبر خو پر اتو یونین کانسل کی من طول صدران لے پیسے ور کری چیرہ استاسو پر اختیار وانی مکار کی وزد اس دی وقت کی آغا نمون آغشتل و مناسب نی آغی کی میکسیمم صدران دا سو چی آغوی خپلی اجرے پلے کورونو آگے کے کار کو نما اگر نیکسٹ ٹائم چکم مارے فنڈ رہے نما آگے صدران لا نہیں ور کرے بیا آگے کے اڑو یا ٹائم کے کرائسس جوڑ شو اڑو چلے اغم دا شانتی رہے تنظیم ملگر اللہ چھ من ورک دلتا نظر تا کلیمت ہے ہوں چھ دا سی کسانو پکی دا تنظیم والا چھ اگوی اگر اڑو پرمٹے خرچے کڑی دی پرمٹے خرچے کڑی دی یا کومی لبا غا تیلے را راجا نو آغا بے جی پا ٹانگو کے او ٹانگو تا بے پردے دو تاڑے لے چھے لکا زنانے دی پاکی آغی کے بے دا اڑو چی دا بے اڑو لو بلزا کے بے خرچو نو ما آغا طول عرص چی دین آغا ما دا تنظیم لا واقش تا دا آغی تنظیم لا ما سچی کم تنظیم کے ما تا کم کسان کلیر کاری دل او اون کلیر اصل و پینزو یونین کانسلو اور آگے کے چکم صدران زما فنڈ میں بھی ہم اگوی واندے لگے تو ما ان نیشنل پارٹی صدران اگوی واندے میں لگے تو سلور پنجو زین ندا سی اچھا ما بالکل بند کر لگوی واندے میں بھی ہم آنے اور دام نو ایم چیار دا سلور پنجو کسان زما ذاتی مر گرو چیار از دے پارٹی کے نما سر دی کی زا آگے پارٹی کے نما سر آگے کی دام ندا ایک ازارت خیم جی اشتیاکو شہزاد الدینو وہاں کل لاؤ صدر شوکت ہو شوکتی چھو پر یہ ٹھول ہوا نما آغا کسان امار پاٹھو کے پاتی ننم ما سر نہیں ٹھیک آہ بالکل ما دغا ندے اگنور کرے تنظیم ما کرپ سر اگنور کرے ٹھیک ہا اور دے دغا کی خومن لجی دا سفن نہیں راغلی چیرا دا ہوئے ما چیرا ما تنظیم تا حوالا کم یا دغا کم ایک ہم تے دو سلو سر فنڈ میں راغلی دی اور ما ٹول فنڈ بجلو لبر کر دے پیرے چھ ماتا یولنی دو نیم کالو کے سب فنڈ میں لاؤ شوی دے اما ٹول پا ٹول بجلو لور کرے یو دو لارے پا کی شوی دی نو ٹول پا ٹول بجلو لے تلے نو آگا خو بجلو خوز پخ پلے زکر ڈیل کو ما چیزا کر ماتا پتہ لگی چھ مال اول بے گرمیانو کے خلق رازی ہے ہوئی راتوی زمان ٹرانسفارمر شکور غد دے کہ دا ستا سوال دل تا زکر کن جی دا فنڈ کا مختص کی گئی لیکن مطلب دا تاسو ته جیب ورکی بلکہ تاسو دے واد بلدیاتی نمائندو پس دا ټول خلق منډه وای جی لیکن دا خو دی وابډی دی بداره چې ٹرانسفارمر ریپیر رنگ وای کوي دی با کوي جی او مته نو ٹرانسفارمر نو دی دی جی زکه دی په من باندې به په قوم به دی خرڅی نو لیکن دل تک په چار دکی لیکن د بجلی د ټرانسفارمر جوړو له سره هغه دل تک سگا میک جواب دی تر پا لکا دغا لشتہ اگر جی دار وفاق کار جی ہمن دا لک دل تا پدی فور بد دا یو امی سوال جی تم جی چلے کا دا ڈر پر بہ خراب کی دو لک ساری پیڑو تا عوام تا جواب دی وجدا بنو خار توڑ کے میاں کی ٹک چکے دوم دا تھی مجبور عوام تا سو پے دردی بدلیا تھی دغه پے تھی ا تا سو مول سدا عوام مول فنڈ ور کرے اغه فنڈ مختص د بل د پاروی یہ تا د جیب د ور کرے دغه غلطه دوه من دا وج دی چاخ د کی د کد دی د ریپیر یا دا مسله پراپر طریقے سره د اسمبلی د فور د ال تک وفاق سره چتو ل غوړی جی زجی دا تا سو ډیر قیمتي سوال کو اصل کې دیوانې من دو درې زلا چې کوم دلته چیف دی او به ولا وی سلام لاړو دا او دا وی می یو ډیر ویلډ ریزن دی وی سلام هغه چې تاسو او وی له لاړ شي وی ته خپل لا کې راوی زره خپل سټاف ته واس کی چې کتابونه راوړي کتابونه راوړي هغه وی چې اوس خای لینڈ لاسز کوم دي کې سم زمون بد قسمتې دي چې زمون په 400 کې 80% لاسز نو وی موږ د وی چې رمن تاسو له پسو باندې کا چیرې موږ کم دغا در کړې دي هغه موږ ته پیسې نه مې ریکوري نه کیږي ریکوري نه کیږي نو موږ تاسو سره څنګه کار کوو نو هغه په خپل دغه کې ډېر ویلډ دي خو سیکنډلی هغه کې بیا دا یې چې د حکومت هم کمزوري ده
چیرا رٹ تا حکومت کمزور ہے سنگ با حکومت سڑی با غلاب کی ہو دغه بیا د حکومت کمزوری نه نو دغه ټول یو دغه جوړ شي نه غیله دا مسله جوړه ده او زبته وایم د عوام د سیاسي خلکو ته دواګانې کوي که دا سیاست نو کنه جی نو نه ما ترانسفارمر کو نه بل ترانسفارمر کو نه بل کار چا به خپل ترانسفارمر په خپله کو نو دې وخت سره دای چې سیاسي خلک چې دي د دوی د طرفه هغه سلک ډېر امداد ورسره وشي نو نه جی نه نو چې دا جی ادروایز چې ډېر ګران کار لیکن مسله جی دا سیاسي راغونډ شي په یو پبلک ایشو باندې او دې دې واپډې چیپ ته کیږي چغدا کیږي نو خو مطلب دا دی لکه تیری کا دغه کړه ته مخنیو کجی واپډ به مخنیو خو به ګران شي خو زه به دا وایم چې کم فدرل ګورنمنت دی اغوی دی پدې باندې یو دغه کی چې دا واپډ دی خپل یو فورس جوړ دی چې دا وی یو خپل فورس دی دغه خپل لکه اوس دی وخت کې جوړ دی پولیس یو پولیس یې جوړ دی دی وخت کې چې کم پولیس ته خو دا پروینشل ګورنمنت ولا غو پولیس ور کړی تنخوا ولا پیسکو ور کوي پیسکو ور کوي خو چې زه دا وایم چې را داسې د غوشي چې دی یو خپل فورس چې هغه بس پدې حق لا باندې چې سر دغه کی دی شي هغه دغه باندې کوي نو ډیر لپاره قانون ساجي هلته فیډرل ګورنمنت ته پکاره چې غوشي او یو خو مونږ دغه فورس ته جوړ شي چې را په اختیار فورس ته جوړ شي چې را هغه ماتم لاسه چوری شي هغه تاسو تم لاسه چوری شي چې چا بلیک میل کیږي نه هغه چا په زور کې په پریشر کې ناراضي نو دغه شانتې هغه له علاوه زما خیال نه چې دې شي بس هر روزي ځکه زه درته په خپل داسې کلی پیژنم زمین در ده که ابر از بل رس کنم میاش دو دریگوی کی کلی والا طول کنه چون وابده والا آقای وابده والا والی را شده دیگه بلکل آجی بلکل آنو دا سی دا دی کلی آتر تو واقعش آنو دا خونه دا غیل بغیر نکی گی چی در حکومتی ریت قایب شد فورس نی دا غیل بغیر خدا مسئله نه کی گی دیر پارا یو سیریس تاٹ پکا دی حکومت تا دا غیت شیر دی دا غوان دی کاروشی اور دا خو دیلوی تکلیف جوڑ دی قوام تا شکور خدار دو جیرہ تاسو تحریک صاحب کے شامل شو جی دس وجہ دادا عمران خان شخصیت ہو یا داغ تردی سیاست ہو کنا تاسو وزیر اعلی پر خٹک سے مجبور ہے کہ تحریک صاحب کی شمولیت کے سب بڑے سوال کی دی ما جی زر تو آنسٹلی خبر ہے ما دو دری ریزنز یو خدا جی خپل پارٹی والے نپری خود خام خامیں بزان بل لا رکھتا تو دین نہ تزے کو آنسٹلی خبر ہے ما چې د دې کوم طرز حکومت وکړه حاجی زبر دا سوه مې تاسو هم الحمدلله په دې فیلډ کې دا سینې څه خبره تاسو لپټې نه دی کنه چې د دې لمخ کې چې کله یو صبحی وزیر راته هغه پسې مخ کې گاډي روستو گاډي سرکاري پروتوکول هغه تبه یو موبایل ته ولاړو یو بوت دل ته ولاړو نو دا سه حالات دی حکومت کی جی یو خدای جی پروتوکول دا سسٹم مینیمائز دی مینیمائز دی جی تو ایم خبر دا جی بلی سکولونو جی کم امپرومنٹو شو دی دا استادانو وزیرو شو پا استادانو برتی چی که پا انٹی ایس شو میرٹ واندو شو دا پولیس برتی پا انٹی ایس میرٹ واندو شو ز حقیقت دا تا ایم جی زیتا دیر واد متاسر اصلاحاتو نجی ز تا حقیقت پا ایم جی پا هلت کې چې کم ریکوري شوی دا یعنی کم امپروومنت شوی دی هغه په بل حکومت کې نه شوی چې څنګه په دې حکومت کې شوی دی څنګه چې ماته ستو مخ کې خپل خبرو وکړه چې یاره د دې زبردم د حکومت د دې ځلې و د باچا خان او د ولی خان وسی چې هغه وزیر اعلی و او هغه د چا د وجه وزیر اعلی و د اسفندیار خان د وجه وزیر اعلی و د اسفندیار خان د دې ایم ان ایو هغه د اسپیټال نه دو ڈاکٹران زیادتی نہ را نہ وستل دو ڈاکٹران نشورات لے دلتا دی حکومت دلا 130 پلس ڈاکٹران دلتا را وستی دا خو زوم هم دا خو سر د جیب نه را وسته خو نه حکومت په دغه را دا خرابې اقدامات بنیادی وجه وه بس یو دا غو کو سټپ واغش یو استاد سنگه وې انقلابی اقدامات وکړ ٹھیک بولډ سټپ واغش ته انکروچمنت تاسو وګوره ٹھیک سیګه خلک به په خپه مې زده نه مې کوم خلکو له دغه تیری خلکو انویسټمنت کړو هغه ته دغه شو خو غلط ځای کې شو آجا او نو دا خو زبه دا وې تاسو لاړ شئ اندر شهر ته لاړ شئ په خبرته سونا ټرک پکې دی او ټرک پکې دی نو دا خبر له به سترګې نه پټم او وی دا نن دغه
شکور خان دل دا یو یو واقعیا تا وای ماجی ماسو یو مخکی او ډرایور اوستری مال خو ډیر مخکی هغه به بیا جی دا فلانکو چلو په خبر اسلام آباد داشی زه ته کسپین خبر کوم هغه ماته یی چیرې جی تاسو مخکی حکومت وې زما به روزه ته نه حساب په لګیدی په پولیس باندې او زما اوس یو روپیه نه لګی په پولیس باندې صرف هغه وخت لګی چې زه ټرافیک وایلیشن وکم او هغه زما نه هغه چالان راکی نو هغه زما چرته ولګی خو هغه روزانه روزانه خبر نه چرته لس پنځه لس ورځې کې چرته یو ځل نیمداسې راوشي دا یو ډېر غټ اچیومنت دی چې غریب سړي ته خو تاسو صحت انصاف کارډ وګورئ جی داسې غریبانان چې هر هغوی دغه نه شو افورډ کولی علاج چې چا ته میلو دي څلور پنځه لکه روپو پورې هغوی ته علاج فری دی د هغوی د کورنۍ علاج فری دی دا یو ډېر غټ مونږ چې زه یورپ مرب ته دوه درې ځله تللی وم امریکې ته ویر جی هلته هغوی ته د صحت په راکړه هېڅ دې قسمه تکلیف نه د امریکې کې مو مخکې یو خو اوس چې هغه اوباما دغه راغلی هغې ته به سوی اوباما کیر به ورته وي که سوی هغوی هغه میډیکل دغه کې دغه شان کړو هغې کې دا و چې غریب سړي ته به علاج هغوی لکه څنګه چې مے بي دوی د هغې له ایډیا اخېستې چې اوباما دغه یا کوم یورپین وي د هغې له دغه اخېستې ایډیا اخېستې خو ډېر ښه دغه دی نو دا هغوی دوی زما په هغوی فالو کوي او ښه زه وایم چې یو مثبت شي زه وایم که په اسرائیل کې او په انډیا کې په کار دي موږ هغه اډاپټ کړو نو دا یو ډېر ښه شی دی چې دا دوی د هغوی له اډاپټ کړی او هغې باندې کار شکور خان کو ګور دلته کې اپوزیشن په دې صوبایي حکومت د کرپشن ډېر غټ غټ الزامات لګي او دغه چې پکښه الزام لګي هغه کښته کې تاسو روان شوې نو دغه تاسو باندې خو د کرپشن څه شته دی نه او نه څه الزام چا لګولې یوې پارټۍ هم لګو دا یو خوبي خبر ده چې په تاسو دا دغه نشته دغه مطلب دا دی چې د کرپشن د الزام پرې لګېدی هغه کښته کې تاسو روان شي دې سره به تاسو څنګه میچ کوئ جی ټکه جی زه ما خو یم پخپله د پنځه کاله مې دوی سره هم ته سړی چې یو دغه کې دن نه وي نو هغه ته ښکاري هر څه ورته ښکاري چې یاره کرپشن څونه شوی دی دغه څونه شوی دی زه به ته دا ووایم که زه دا وایم چې یاره کرپشن نه یې شوی بالکل نه یې شوی دا به غلط دی خو زه دا وایم چې کرپشن مینیمایز کړی دی دې خلکو مینیمایز کړی دی او دا شی چې دی دا به اوس زه به وایم عوامو ته په تاسو خلکو باندې دا دغه چې تاسو سم خلک راولئ چېر دا چې کوم ناشیز لږ ډېر پاتې شي دغه هم ترې ختم شي چې لږ ډېر کرپټ خلک پاتې شي دغه هم ترې ختم شي څوک خو به چېرته به یو ځای کې به ځان زیکول غواړي که نه شي یو ځای کې خو به دا خبره ادرول غواړي که نه همدا موقع ده جی ټیک شو زه دا هر ځای کې تاسو ته دا تاسو یورپ ته راشئ امریکې کې انګلینډ کې ایون جاپان کې کرپشن شته تاسو دا ختمول یعنی ختم زیرو نه دی یو ځای کې زیرو نه دی خو مینیمایز کوئ به کمایڅه دغه به کوئ که نه جی نو دغه شانتې زه وایم چې دا نورم کوم صفا خلک دي کوم زه په خپله الحمدلله ځان ته صفا وایم او دغه شانتې نور خلک هم په دې علاقې کې په دې وطن کې په دې صوبې کې صفا شریف خلک شته زه د ټولو خلکو ته اپیل کوم او هغه خلکو ته په خپله اپیل کوم زه اکثر دا یو خبره ما په جلسه جلوس کې هم کوله زمونږ شریف خلک چې هغوی وایي یار سیاست دا ګران کار دی او وړه چودونو کار دی او دې کې غلط خلک دي مونږ به په کیسه کوو دا زه ورته وایم چې تاسو نه رامخکې کېږئ سم خلک خامخا هم غلط خلک به رامخکې کېږي بلکل زه دغه شریف خلکو ته وایم چې تاسو رامخکې شئ د ملک خدمت لپاره د علاقې خدمت لپاره او تاسو په الیکشنونو کې حساب واخلئ چې یاره دا خلکو ته ښه چوایس میلو شي او دا ښه خلک رامخکې شي چې علاقې دغه صوبې ترقي په دې باندې وشي شکر قدر دوی چې 2018 هم انتخابات هم راجوخت جي دوړه که تاسو پی کې 17 د ودرېږي که د اډه 7 بعض خلک خو لکه دا وایي او مونږ ته چې کوم اطلاعات دي چې یاره شکور خان به ریاست نه ودرېږي او د هغې یو ورور دی هغه به پی کې 17 ودرېږي نو لکه ستاسو پریاریټي څه دغه والي سر جی پی کې 17 دا لکه تاسو لکه امیدوار دا دوی شکور خان دا تاسو اوس لکه شیبروا ته خبر وکړو چې یاره جویا یو مشره سره تاسو په تعلق ته مونږ دا ویلو مولانا سید ګوخر شاه صاحب تر تاسو بدستور ښه تعلق دی او د ریسیډنټ د انتخابات را روان دي نو که تو د پاټۍ دغه مرکزي قیادت وایي چې جویای د یو امیدوار له ټیکټ ورکې جي د سینټ د انتخاباتو کې دغه ټیم کې به تاسو څه سوچ وي څه چې ور به کې جویای د ټیکټ کنه جی دې وخت سره به جی ما ته اوس ګرانې ځکه چې یو کې ما پی ټی آی جوین کړې ده او زه دوی د پاټۍ له وخت کې ټیکټ ته به دا ګرانې شي
ٹھیک چھو جی آخری سوال دی جی جیرا دا اس دا سینٹ دا کم انتخابات را روان دی جی دو دا زمان دا کے پی گورنر اقبال دا پرجیکٹ لبوتی دا پرس خطک مابین دا سینٹ دا انتخابات و والی سر دا تحریک انصاف و دا مسلم لیگ نون دا اتحاد خبر شوری کی گی دی غیر فطری اتحاد تا پا کم نظر گورا جی دا سینٹ دیتا جی زا جی دی که برستاس یو منٹ دعا خلم چی کم دی وقت که سیچویشن لگیا دی پا سنت انتخابات کی دا زبا دا خبر او پا ٹی وی واندی با یا پار سواندی جی زی زا پخپل اپروچ شوی ما دا مختلف پاٹو دا طرف اپروچ شوی تین ساڑھے تین کروڑ روپے خلق ورکی لگیا دی نو زا پا دی شیز یری گم چی سار لا دے اسمبلی کی بخامخا خدای دی نکی خو جس ما تخکاری خامخا ووٹ پس لپ کی گی دو دا چې کم دغه منګه ویډیو کړه چې دا کم دا پتیان ولر دو دوی سیاست تر سره دغه دشتا دو د دغه کسان بلګي اوټ پړې پټه د ذریعہ چې څو کو درول ځه هم دا کوم کنه چې هم دا اوټ پر لګیا و چې سز وینم نو هم کی دی شی ووټ پکې سز سلپ شي نو زه دا وایم شکو خاله یو خبره یو ووټ پس لپ کی ار یو چې ووټ سلپ شو ما ته بدخ کاری چې هغه یعنی زه به هم دا بل سړی بوجو دا د ووټ خرڅ کړي زه به څنګه چاته خب بیا خلک په دې ځای کې وایي چې تاسو په ایم پی اے کې ټول خرڅېږي روزگار کی پیسے زمانہ یا بل چنا زمام وتړ کی خو بس هغه دغه صحیح غزان باندې لګه سخت تیری او دا لګ ټایم دی دا هم تیر شي خو پاک دا دونه ټایم الحمدلله په حیا عزت کې تیر کړ دغه پیسو له بغیر نو ان شاء الله دا نور جون چې دا هم دغه پیسو له بغیر دې دی پایې ډیر ډیر مړه باندې دا و ایم پی اے پر شکور خان د دې ټوله خبره تاسو ورته په پروګرام باندې موږ له خپل فیډبیک لازمي راکې ته الله پانه